وفصلوا فتا جرزيدي وميل دلي دا گردی دستر کی بھی تولے کلی در اسلام بھی دے پگو گل کے زما پورے کلی در اسلام بھی دے پگو گل کے زما پورے کلی و تجلو میں رسے کی مولی ودخل گرد گردی دی پسر دی شال دینا پمازی گر کے میں آمد غادر تر سوال دینا پمازی گر کے میں آمد غادر تر سوال دینا وکمل در اللہ شریف نبی دی جنی دخل گرد گردی دی ماولی تری وکمل در اللہ شریف نبی دی جنی دخل گرد گردی دی ماولی تری دخلا گرد گردی دی مغدی رنا کوینا توری دی سر جسن غا خونا دی بریخنا کوینا توری دی سر جسن غا خونا دی بریخنا کوینا لکا سوم می دو سوار لسن و زنی دی دخلا گرد حضرت بابو د تان نه جاسم بل خوبان نه یتو رشته رشته بدل کوه ما په مگران نه یتو رشته رشته بدل کوه ما په مگران نه یتو وته چې د کور را وتی ما ولي دې دخلا گرد گردی دی پسر دی شال دینا پما جی گھر کے میں آمد غادر تا سوال دینا پما جی گھر کے میں آمد غادر تا سوال دینا کمی لدر آنا شوئی کمی بری جنی دخلا گرد گردی مولی و کمی لدر آنا شوئی کمی بری جنی دخلا گرد گردی مولی و سالو پتا گردی